ها ریموټ اسسټنټ متعلق مون خبر وکړه چې کله یو مسله راشي ریموټلی به دا مسله مون څنګه سال کوو سیم ټو سیم ریموټ ډیسکټاپ په شکل دی خو مسله سره دواړو کې یا دواړو کې هغه فرق څه دی ریموټ اسسټنټ ریموټ ډیسکټاپ چې څنګه په هغه ټیم باندې به مونږ سیستم ته لاګین کېدل او مسله به مونږ حل کوله خو سیستم به آنو خو په ریموټ اسسټنټ کې تاسو وایي چې ته به داسې کې یار په دې ټیم باندې خو ما سره ټیم نشته زه به دا فایل ته ماته راولېږه زه به 15 بجې ستا سیستم ته لاګین کېږم یعنی ټیم به ورکو مونږ به یو فایل جوړو دا فایل به مونږ خپل څوک زموږ هیلپ کول غواړي هغه ته به دا فایل ایمیل کم که پلین باندې شیر کا که چېرته په ډسټنس کې تاسو سره په ریموټ ایریا کې پروت مطلب لري د تانه نو بیا به دغه فایل ته په ایمیل باندې لګي هغه به بیا راځي او تاسو سیستم به مکمل کار کوي او تاسو په زوم باندې کلاسونه اخیستم نه کلاسونه نو هغه څه کوي ټیچر چې دا ماوس چرته وډي څه کار کوي هغه ټول تاسو تخکاری نو د ریموټ ډیسکټاپ نه د ریموټ اسسټنټ زموږ سره ډیر زیات بیسټ دی بل تاسو دواړه چیټ هم کولای شئ خپل کې خبرې هم کولای شئ دا د څنګه وکړو هغه به ماوس ته هغه ځکه نه ګرځي دلته دا ماوس ته تخکاری نو دا زموږ سره ډیر زیات بیسټ دی اول لک تیوري وایو بیا مخکې ځو صحیح ده چې ریموټ ډیسکټاپ باندې ریموټ اسسټنټ باندې موږ څه کولای شو ښه دا خو ریموټ ډیسکټاپ موږ ویلو صحیح ده دا د ریموټ ډیسکټاپ خبره کوي چې دا موږ څنګه انیبل کوو بیا به څه کوو طریقه کار دی کلاینټ سایډ باندې کې دلته راځو ریموټ اسسټنټ we provide help to the user in when وی مونږ خپل یوزر ته هغه سره مونږ مرسته کول غواړو هیلپ سره کول غواړو دغه مونږ په لین باندې هم کولی شو په وین باندې هم کولی شو بل first we enable the feature of remote assistant د دې فیچر به اول په خپل سیستم او د کلاینټ کمپیوټر په دواړو سایډ باندې بداته انیبل کې او هغه نه پس بدا کار مونږ کولی شو مخکې ورشه how to enable remote assistant feature دا remote assistant feature موږ څنګه enable کوو دا سلاید زما سره د 2010 سلاید دی نو هغه وخت کې چې کله 2003 وینډو او سرور 2003 موږ استعمالوله نو د هغه وخت دا هغه طریقه کارونه موږ سټوډنټ ته داسې په طریقه لیکلو ته وګورئ اول بدل ته لاړ شو بیا به دا وکړي او بیا به دا وکړي او بیا به دا وکړي دا وګوره طریقه کار پروسیجر ټول لیکل شوی دی اوس تاسو ته ډایرکټ خبره کوم ځکه اوس تاسو ماډرن شوي ایډوانس شوي نو تاسو ته داسې الف باتا لیکل نه دي پته په ډایرکټ وایي داسې کار دی داسې کار دی داسې کار بس خبره ختم په هغه وخت کې به موږ داسې طریقه کارو موږ ته هم دغسې ټیچ شوي دي ښه دې ته وګورئ وایي تاسو به چلو کې لاړ به شي سټارټ به کلیک کړي هیلپ اینډ سپورټ ته به ورشي ریموټ اسسټنټ به تاته یو آپشن معلوم شي بیا به انوایټ سم ون ټو هیلپ یو دا آپشن به کلیک کړي دا کیسه ټول لیکل شوي ده پاسورډ ورکوو که نه مخکې موږ دا لرنینګ په دې طریقه باندې کړی ښه یو سټیپ به موږ لیکو چې بیا نیکسټ ټایم موږ ته مسله نه او بیا چې موږ چاته ټیچ کوو همدغسې سټیپ بای سټیپ به موږ ټیچ کوو اوس خو هغه حساب نشته دی خبره ختمه ده صحیح ده نو ریموټ اسسټنټ مې دا انیبل کول طریقه ده اوس یې زه ډېر په شارټ طریقې سره کولی شم نو دا زما سره ورچوال مشین دی دا زما سره سرور سایډ دی او دا بل زما سره دا لاندې سټارټ شوی دا ویډیو به لږ سټاپ کړو دغه ځان نه کوو وی چې لکه دغه فیچر به موږ څنګه انیبل کوو چې زه غواړم یو کس ریموټلی زما سیستم ته راشي او زما ته مسلې یا په دې ټاپک زه نه پوهېږم ما ته ایکسپلین کړي یا دا طریقه کار څنګه کېږي باید دا ما ته وکړي ما ته وایي سیم ټو سیم ریموټ ډیسکټاپ په شکل دی خو دې کې یو فایل به موږ کریټ کړو هغه به موږ کس ته ولیږو کس به فایل اکسس کړو زموږ سیستم ته به لاګین شي نو په سرور سایډ به تاسو راشئ لوکل سرور ته بیا به دلته کې راشئ ریموټ ډیسکټاپ همدغه آپشن به کلیک کړئ ښه دلته کې خدا دسې باندې مسله به تاسو ته دا راشي ولې چې ریموټ اسسټنټ زموږ سره انسټال نه دی ځکه سرور کې دا د په کلاینټ سایډ دا قصې نشته نو تا ته وایي چې اول دا انسټال کړم چې دا انیبل شي ته وګورئ ګرے کلر کې اټس مین اټ ډزنټ ورک کار نه کوي نو دا به زه څنګه انسټالوم دا به شي تاسو ډیشبورډ اډ رول ان فیچر
شروع د انسټالیشن شروع تاسو وشو ها اوس به ورو ورو تاسو مخکې کیږئ نیکسټ بیا رول بیس نیکسټ بیا به نیکسټ کې دلته به راشي تاسو سرچ وکړئ څه ریموټ ډیسکټاپ د دې نه به واوړئ ښه دا به نیکسټ کوي یعنې په رول کې دا خبره نه ده نیکسټ دا خبره زموږ سره په فیچر کې ده ښه فیچرز دلته به راشي ریموټ دا ریموټ ایکسپینډ کا نه دی ریموټ اسسټنټ کوم ځای فیچر 2 کم دی دا د ریموټ اسسټنټ سے دا به کلیک کی نیکسټ وکړي کو ضرورت شنو ریسٹارټ هم شي ریسٹارټ د ډیسټینیشن سرور اتوماتیکلی اف ریکوایرډ یس انسټال دا چې اوس کله موږ سره انسټال شي نو هلته کې به په سرور سایډ باندې به هغه آپشن اتوماتیکلی انیبل شي دا به کېږي دا لږ ټایم ملي راځو دغه سیټ یې مونږ په کلاینټ سایډ باندې کوو ښه دا زما سره کلاینټ دی هغه اوس که تاسو دلته وګورئ په دې کې دغه اتوماتیکلی انیبل وي ښه صرف به الاو کوئ تاسو رائټ کلیک پراپرټي remote setting ها دلته وګورئ allow remote assistant connection to this computer یعنی مطلب دلته انسټالیشن ته ضرورت جلد اتوماتیکلی صحیح ده نو allow دی مطلب اجازه شته دلته الریډي شوی ها صرف په سرور سایډ باندې دغه سیټینګ کول غواړي چې دا کله انسټال شي ها وشو راځو ګورو لوکل سرور ریموټ ډیسکټاپ نمکا شروع وشوټي مخکې ځو ها اوس مسله چاته رااله اول پینګ وګورو چې کمپیوټر کنیکټ دي که نه پینګ ټو کنیکټ سرور یس کنیکټ کلاینټ سایډ ته مسله رااله ما ته وایي سر زه کار نشم کولی دا نشم انسټالولی څه طریقه کار وکړم یا دا لیکچر ماله راکړه ما تاسو ته زوم اګزامپل درکړو ټیم ورک کوم یو هغه اګزامپل ما تاسو ته درکړو چې دې باندې موږ ریموټلی یو سیسټم اکسس کولی شو نو تاسو به راشئ رن ته سمپل مسله کلاینټ ته راغله او سرور نه هیلپ غواړي را به شئ دلته به ولیکئ MSRA MSRA دا څه دی دا د ریموټ اسسټنټ دپاره شارټ کټ دی د دې ځای نه به دا تاسو کوئ ښه انټر کړه وګورئ سی لیکلي invite someone you trust to help you په چا باندې که ته یقین کې او اعتبار دې پې نو وایي دغه آپشن کلیک کړه او که وی څوک انوایټ کول غواړي نو بیا کلیک د سیکنډ آپشن نو زه ته یم چې نو پرابلم که دې دواړو کې هر یو تاسو کلیک کوئ ستاسو کار به کېږي invite someone trust to help you دا به کلیک کړئ save this invitation is a file وی دا فایل سیو کړه چېرته کې سیو کول غواړئ په ډیسکټاپ باندې بوله زه نوی فولډر جوړ کړم او دې ته به ولیکم هیلپ انیثینګ تاسو لیکلی شئ ښه او دغه انوایټیشن فایل به زه په دغه کې سیو کړم دلته وګورئ ما له پاسورډ راکړو ما ته وایي چې دا کس ډېر په اسانۍ سره نشي کولی ستا سیسټم ته لاګین شي تر څو پورې تا هغې سره پاسورډ شیر کړی نه وي نو زه به څه وکړم دا پاسورډ به ډبل کلیک کړم رایټ کلیک کاپي پاسورډ او دغه کوم فولډر چې تا جوړ کړو دلته به یو ټیکس فایل جوړ کړي او دغه فولډر به هم هغې سره شیر کړي ته به ولیکئ چې پاسورډ او دغه پاسورډ به زه دلته کې پیسټ کړم ټیک شو دا مو شو شیرینګ خو م کړی و که نه او دا به کلوز کوئ نه دا به مینیمایز کړئ ښه او دغه فولډر به اوس تاسو شیر کړئ سرور سایډ به اکسس کړئ رایټ کلیک شیرینګ ایډوانس شیرینګ شیر دس فولډر پرمیشن فل کنټرول اپلای اوکے اپلای اوکے کلوز بس دغه عمره کار سرور سایډ ته به راشي دغه شیر فایل به تاسو اکسس کړئ وینډو پلس آر ډبل بیک سلیش destination computer IP 192.168.0.2
2 1 کې خو زه ولاړ یم 2 ما ته وایي څوک یې ته ورته یم چې هغې نوم څه نه سرور سایډ کلاینټ که نه یوزر نیم کلاینټ پاسورډ 1 2 3 هلته ګوره یوزر نیم ښکاري هیلپ نوم فایل رالو اوس به څه چلو دی ګوره دا سکرین وړوکی دی مزه داسې نه کوي ګوره دا خو زه لږ دې خوا کړم دا سرور سایډ دی زه به صرف په دې انوایټیشن باندې کلیک وکړم مخکې د دې نه چې ته انوایټیشن باندې کلیک کړې دا پاسورډ به ته کاپي کړي ځان سره دا به دې ځای کې نه کاپي کړو او په دې انوایټیشن فایل باندې به ډبل کلیک وکړو تاسو وګورئ دا خیر ایکان تاسو ته ښکاري نه دا یې لاس داسې کړی دی لاس کې ماوس پروت دی یعنې مطلب دا چې ما د خپل سیسټم ماوس تاله درکړو چې څه کول غواړې ته کولی شي نو جسټ ډبل کلیک ما ته انټر پاسورډ وایي ته څوک یې ته سیسټم ته لاګین کېدل غواړې زه یم چې ما سره پاسورډ شته ما کاپي کړی زه به دلته کې پیسټ کړم اوکې به کې هلته که وګورئ کلاینټ سایډ په کمپیوټر باندې یو میسیج راغلی وایي would you like to allow administrator to connect to your computer وایي administrator ستا سیسټم ته کنیکټ کېدل غواړي وایي اجازه ورته ورکوې که نه بس همدې دپاره یس ولې نه کلیک یس کېږه ها دې خوا بیا راشي ورته وګورئ دواړه یو وینډو دی هغه ایډمنسټریټر دی بل کلاینټ کمپیوټر ته راغلی دی ها اوس ګورئ بل ته وګورئ دلته کې دا آپشن ما را مینیمایز کړی و کوم دی کې ما چې دا به کلوز کوی نه دلته دې سیسټم کې دی स्टॉप शेयरिंग اوس ګورئ ها هغه سیسټم کې زه لګیا ماوس دلته کې ښکاري یعنې مطلب زه چې څه کول غواړم هلته ګورئ ښکاري که نه یعنې اټس مین چې زه د هغې په سیسټم کې لګیا یم ګوره زه په خپل هم کنفیوز یم که سرور کم یو دواړه تور تور ښکاري ها دا وینډو 7 د لاندې وګورئ دا وینډو 7 ده اوس ګوره ایډمنسټریټر ورته بله خبره کوي چې مالا کنټرول راکړه دلته دې کنټرول نشته تاسو ته ښکاري کوم ځای کې کنټرول ټیک کنټرول لکه دا به ته نشي بولي دا مینیمایز داسې دا سکرین یې اوس په یو ښکته کې بل بره کې نو داسې تاسو صحیح نشي کولی دا ګوره چې یو سیسټم کې زه کار کوم هغه ټول کار به دې ته ښکاري په دې طریقې سره تاسو کولی شئ دلته کې دا کنټرول اپشن ولې نشته هغه په دې چې دا دواړه ورچوال دي خو چې موږ هلته کې سیسټم کې وکړو نو تاسو ډېر ښه پوه شئ چې کنټرول به څنګه ورکړئ دواړه به خپل کې چیټ څنګه کوئ ټول په دې طریقې سره کولی شئ زه فولډر جوړوم هلته ګوره دلته رایټ کلیک کوم هلته کې هم رایټ کلیک ښکاري مطلب دا زه په هغې سیسټم کې لګیا یم ها بس دا شیرینګ ختموم دا سیسټم کلیک به وکړئ دلته به راشي سټاپ شیرینګ دا هم کار نه کوي دا کلوز بیرته وینډو 7 شوه او هغه سیسټم کې چې کوم کار کړی او د فولډر جوړ شو ایډمنسټریټر انوایټ په هغه کې بس فولډر جوړولو ولا جوړ کړی شو راځو ستا سیسټم کې کوم پریکټیکل اوس په خپله پوه شو